ترى مني نخبري تا دميني نخبري مين سرت بوهيجي نن بمينا دي بويا وملك دميني دي خبرو ما مينا بويا ورنا دا دا هر ظلم نجفا دا دا قصة دا مصطفى دا دا بلال خا اوپا دا دا موسى همسار دا مئيه دا دنیا دا يونس وجود قصة دا دا تقوى زما استار دا بلان درنا دا دا دنیا لمن جوڑ دا بنار دي دنیا دا دا رجوان لر بقار دا رجوان دي ابتدار دا رجوان دي انتحا دا تا ترى مني نخبري تا دميني نخبري مين سر تا پوهيگي نن بمينه دي پويا وملک دميني دي خبرو ما اسماني طول كتابونا دا پنز پنز منزونا دا قرآن طول ايتونا دا غزمك اسمانونا دا دوزه و جنتونا صحيفيه و كتابونا زبا کم کم در تخايم زبا کم کم در تخايم مرا دومر در توايم دا اللہ طول نعمتونا دا اللہ طول رحمتونا دا رمینی دجو شوی دا رمینی برکت تے بس پجوان دا طول مخ کی دا غمین محبت تے بیل منی جوان منافقت تے بیل منی عبادت سے عبادت تے او جی مینہ پکی نوی دا سجدہ منافقت تے مینہ مینہ لوی طاقت تے دی سو خلق دا سو خلق دو زخیان دے او دی اس بلا جنت تے دا یو بل شان عدالت تے در اختیار و وکالت تے یو سو جواندی ملک رو یو سو ملی جواندی کرو دان دا مینی عدالت تے دان دا مینی برکت تے مینہ صدا مینہ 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 دیر ضروری دا مینہ دیر لازمی دا دا هر ظلم دا کافی دا حوصل بغاوتی دا دا پورا پورا کی سر دا تاریخ دے فلسفہ دا دا دم دے او پختین نیا ہوا تی پیدا شوی بیا دم او خواڑی شو دا دنیا تی پیدا شوی مین دا ایسا حقا کی صدا چی بے پلار پیدا کی گی پوڑو کوالی پلو عمر دا خپل مور گی کی غگی گی او دا قوم پا جواب کی گی دا نمینی پیدا کی گی دا ایسا دا یو یو شو با مڑی بچمندی شو دا حٹی بمرغی و پا ہوا بال و تلا پیدا چی بڑاندی شو دا ایسا دا لاس بخشو دا اللہ دا مینی دا و دا ایسا لاس کشی باوا وس اسمان تو خطلے بیا واپس برا کوزی گی تے جال پر بجنگی گی تے جال پر مرگ جوڑی گی داس زور او طاقت نہ دے دال مینے ہر سکی گی تے پمینے نہ پوئے گی تے پمینے کا پوئے دلے تا بس پک نہ ور کتلے کدے مینے کمال گوڑی چہ دامینے شی بیدار دی اور شس نہ باہو نے یو سکن شی سومے دنا دی مینے لوی تاریخ دے ہوئی سب تے مینے مینا چی چی کوئی تا تاوی گے او جوندے پکی اسی گی دے غلام پدام خرسی گی بیا مصر بادشاہ کی گی مینے دا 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 بس مینے دا دے مینے معاملہ دا دا مینے نتیجہ دا تو د مینې نه خبر یې مینه سره ته پوهېږي نن په مینه دې پویو ملک د مینې دې خبرو ما دا چې سرې شونډې یادېږي په تور سپین چې مینه کېږي نه نه دا خو مینه نه ده دا د مینې بې عزتي ده دا د مینې ګستاخي ده خو بس دومره درته وایم مینه وکړه مینه ښه ده ته به مینه قدم کېږده ته به ستورې د اسمان شي ته تاریخ به د جهان شي ته به هله مسلمان شي که شراب له ساقي واخلو او رضا یې په کنډول شو په مینه ټول لاټول شو مونږ به کلک په خپل ایمان شو مونږ به ټیک مسلمانان شو که د مینې مو مخ واړو بیا به هی به تبا کېږو هم به دلته کې جړېږو هم بلته کې غر کېږو تر مینې نه خبر یې مینه سره ته پوهېږي نن په مینه دې پویو ملک د مینې د خبرو مو سلام